کتونکو حکیم الله د خپل ټي وي سره حاضر دی. مرګرو نن زه یو بل فنکار ښکلی اداکار هغه سره ناست یم. تاسو تعارف هغه په خپله وکړم. نو هغه ډېر فلمونو کې هم کار کړی، بې حده ډرامې هم کړي دي او زه یم چې د بلیک اینډ وایټ دور نه هغه لګیا دی تر اوسه پورې د خپل سټرګل جاري دی. نو اداکاري داسې یو فن دی چې د اداکار نه د فنکاري نه ځي. نو زه ستاسو تعارف سره کوم جمال افریدي صاحب. نو راځئ تاسو ته به هغه که جمال صاحب د خپل نومي هم درته ووایي که نه د فلمي نومي هم درته ووایي. نو جمال صاحب سلام علیکم. بچې تا خو زما داسې استقبال وکړو لکه چې زه یم پی ای یم. وعلیکم السلام. جمال صاحب دا راته وایي چې د جمال خان افریدي صاحب دا ستاسو خپل نوم دی؟ بالکل زما خپل نوم ناصر جمال دی او تقریبا 91 کې یو شو پروګرام شو زمونږ ډرامو دلته په نشترال کې چې د هغه ډرامې نوم و ډولۍ د ګل جانې. نو ډرامه چې تقریبا عام شو خو به یو 2 ورځې وه، نو هغه 8 ورځې وچلېده او د ورځې به 2 شو کېدې. نو بیا زمونږ یو منسټر صاحب سبحان خان هغه راغلی و. نو هغوی ویلي چې یو شاهد افریدي هلته په کوم سټیډیم کې پرفارم کوي لګېدو چکي وي او جمال افریدي په نشترحال کې چکي وي. نو د هغه ورځې نه زما نوم سره جمال افریدي لګېدلی، خو بیسیکل الحمدلله زه افریدی یم. زه شکر دی چې افریدي ډېره مننه. افریدیانو خو تا ته پته ده افریدیانو خو هغه کار کوي لکه تا دا وګوره که نه افریدي کرکټ کې وګوره سانه نوم دی، بل سره شاهین افریدي دغه نوم دی. پښتانه چې کوم ځای کې وي او بیا افریدیان چې په خپل ځای پرفارمنس خبر کوي. جمال افریدي صاحب دا راته ووایه چې د سټیج نه علاوه فلمونو ته څنګه لاړې بیا؟ حکیم الله صاحب فلمونو ته خو چې زه تللی وم نو هغه وخت کې زما عمر 11 کاله عمر و زما، چې په سټوډیو کې زما یو ترو او یو مې ماما و. ماما مې چې کوم هغه اپریټر و مقبول په شانور کې او ریکارډینګ انجینیر چې کوم زما ترو نو هغوی نو مونږ ټول لاهور کې به اوسېدو خو په څه وجه باندې لاهور ته لاړو مونږ. نو زما پرورش زما تره او زما نیکه کړی و. نو هغه ځای کې به چې زه سکول نه راغم نو سټوډیو ته به لاړم، هلته به مې شي دا اداکاران کته خوا دې خوا. نو بس په هغه ځای کې یو څو ډایرکټرانو چې هغوی ویلي چې یار دا ماشوم څوک دی، دا مونږ له پکار دی. نو بیا تره مې ورته ویل چې اوکې پکار. نو ما بیا بلیک اینډ وایټ فلم په هغه کې ما بچپنه کړې وه چې شمیماره میډم زما مور وه، ممدلي صاحب زما والد صاحب یې پکې او ساقي زما نیکه او د فلم نوم و آگ کا دریا. آگ کا دریا پنجابی کو اردو فلم و جی سپر دوپر فلم و سپر ہٹ مشہور گانے وی من جا بالم من جا ہوا کے موتی برس رہے ہیں او نور دغه شانتي. نو ان شاء الله تا فلمونو کې ډېر کار کړی، دا خو ډېر ښایسته ښکلې اداکاري ده. خو د هغه وخت نه چې د پښتو فلمونه هغه وخت کې شروع و که نه؟ یاره چې کراچۍ کې شروع پښتو فلمونه، بیا چې کراچۍ نه لاهور ته شفټ شو خو بدقسمتي به ورله زه خپله ویم چې هغه وخت کې زما برې ته بیا راغی نو د بچپنو نه چوټي شوه. نو بیا زه ما به اسسټنټي کول هغه ځای کې صنوبر صاحب سره الله دې وبخي او دغه شانتي اورنګزیب خلیل سره به زه اسسټنټ وم لیکوالو. نو څه زده کړه موږ د هغوی نه کړې وه. بالکل هغه وخت کې دا کسانو مشهور کسانو لکه صنوبر صاحب و، بیا ممتاز علي خان صاحب رالو او بیا چې د نور داسې ډایرکټرانو درویش صاحب هم هغه وخت کې و
خو خان خو پس کې راغله بیا خو هغې اخره کې راله که نه خو مطلب دا دی چې تا د هغه وخت نه لګیا سټرګل کې تر اوسه پورې د پښتو کوم تا خو ډېر د کامیډي زیات کار کولو د کوم فلم نه یې شروع کړی وه پښتو فلم زما چې کوم نو داسې خو قرباني وه په هغه کې ما کامیډي کړې وه بیا پکې راغله ورسه په هغه کې ما کامیډي کړې وه نشان او فلمونه خو نور ډېرو تقریبا لیونی فلم او ډرایور ټیکسي ډرایور دغه شانتي ډېر فلمونه بلیک اینډ وایټ بیا کلر چې راغو نو په هغه کې بیا پنجابي کې ما کار وکړو مولا جټ ګوګا شیر پنډیوال دغه شانتي یو څو فلمونو میں بدماش سیدھا رسته په دې کې اردو فلم راغو بیا دل لګي په هغه کې لکه کارونه م ډېر وکړه او هغې نه پس بیا پښتو چالو شو نو بیا خو راځي چې ورته تودېږي که نه پښتو کې ماشاءالله ماله ډېر کار میلو شو هغه کې غضب نشان جیداد جاگیر حقیقت کوټې سکې ژوند مرګ بیا ورپسې ناسور نو ډېر فلمونه م کړي خو هغلته چې ما څه حالات وکتو نو ماله څه خوند رانه که نو بیا څنګه چې دغه حالات خوند در نه کړو دلته رالې پېښور ته رالې ډرامې دي بیا شروع کړه څنګه نه جی ما یې پلی کړې وه پی ټي وي ته لاړم هلته خو هغه ځای ته چې پی ټي وي ته لاړم نو هلته ګروپ بندیانې وې دا پښتانه دي دا هینکو والا دي دا اردو سپیچ والا دي دا نو زما ځای پکې نه و ولې چې ګروپ کې خو هغوی کسان پوره نو چې زه به ورغم نو هغې به ویلې چې ښه بس ټیک دی ته لاړ شي زه به تا ته کال وکړم پته به ورله چې دا آرټسټ دی نو بیا ما هغه ځای کې وکته هیله مسلې وې چې وایي چیک به یو او پیمنټ به بل رنګ یو نو دا ما نه شو کولی ما ورته ویل که راکوې نو خپلې پیمنټ به راکوئ که نه الله هم خوشحاله ساته ډیره مننه دا ته وایي چې پښتو فلمونو کې خو د کار کړی دی نو کوم داسې آرټسټ هغه وخت کې بدر منیر هم و اصف خان هم و یاسمین خان هم و دې سره تا کارونه کړي دي بالکل جی بدر صاحب سره ما کارونه کړي دي ډېر بدر صاحب سره تقریبا ما چې ډېر هم لګي نو دا 15-16 فلمونه خو ما کړي دي بیا همدغه شانتې یاسمین خان میډم الله پاک دې وبخي هغوی سره ما فلمونه کړي دي نو وخت زما غلام فلم د هغوی یو لیونی د هغوی یو بل فلم لکه د یاسمین په نامه باندې فلم و هغه ما کړی و سره او ماشاءالله ډېر ښه آرټسټان دړه پورې آرټسټان ته یو خواته که ډېر ښه انسانانو او الله پاک دې سره د خاورې وبخي هغوی چې کوم مینه محبت خلوص هر انسان سره صرف ما سره نه هغه په انسانیت او مینه توب کې خو یې په هغوی حد او بیا خو حکیم الله صاحب تاسو ته هم پته ده تاسو ملته وئ او کتل به بالکل جمال صاحب بالکل ستا خبره صحیح ده هغه وخت کې موږ هم تاسو سره او یو ځای کې ناستو پاستو هغه آرټسټان هم ډېر د مینې محبت والو ډایرکټران د مینې محبت والو هغه وخت کې به چې دی کار خوند کولو اوس خو چې د خلکو د کار د نفرت پیدا شو دا څه وجه وه اصل کې زه به دا وایم چې موږ سره رایټران نشته چې رایټر سمه ډرامه ولیکي سمې مکالمې ولیکي نو زه دعوې سره وایم چې هغه ډرامې ته به بیا خلک انتظار کوي چې څنګه به یې مخکې کوله زموږ به ډرامه لا ریلیز کېده نو خلکو به موږ ته رینګونه کول تپوس به چېرې دا ډرامه به کله راځي مین خبره دا چې زموږ ډرامو ته به زموږ خویندې میندې زموږ لوڼه زموږ بچي به کېناسته مشران به کېناسته بیا به چې چېرته موږ له هغوی میلاوېده موږ له به د هغوی ډېر ښکلی ریسپانس راکول مینه محبت او زمونږ عزت اوس هم عزت دی الحمدلله او هغه وخت کې زمونږ به ماشومانو نه والې تر مشرانو پورې به مینه وه بالکل صحیح خبره ده جمال صاحب اوس خو ماشاءالله ستا بچي هم کار کوي نو څو بچي دي آرټسټان دي اصل کې آرټسټان خو زما 3 واړه بچو خو چې ورکوټ یو نو هغوی د فلمونو بچپن کې کړي دي پکې او ډرامو کې خو
اوس الحمدلله هغوی چې ما په هغوی تعلیم وکړو انجینیر دي دواړه یو خیبر چینل کې دی او یو پرایویټ چینل کې لګیا دی 4 بای پروډکشن هغه سره لګیا دی نو مشر چې کوم دی هغه په ایکټینګ کې دی او ما سره پرفارم کوي ډیرو ډرامو کې فلمونو کې لګیا دی الحمدلله ښه ښکلی کار کوي لګیا بالکل جی د اولاد چې دی ډېر ښایسته اداکاران هم دي آرټسټان هم ډېر مزدار دي علي که نه علي جمال علي جمال ډېر ښکلی اداکار دی ډېر ښکلی پرفارمنس ورکوي ورکوټوال نه د هغوی د پلار چې کوم فیلډ هغه کړی بس هغه کې لګیا دي او خو خوشحاله دي شکر دی الحمدلله جمال صاحب اوس راته وایه څنګه دی ژوند څنګه تېرېږي ژوند الحمدلله ډېر ښکلی تېرېږي خو مخکې خو څه پرابلم و څه پریشانیانې به وي چې ماشومان هم واړه او اوس شکر الحمدلله چې کله له ما د دین لاره خپله کړې ده نو الله پاک په ما ډېر رحم کړی دی او کوي لګی دی الحمدلله او بله دا ده چې زه خو به ستاسو په وسایت ستاسو مینوالو ته به ویم چې ضرور ګوري ډرامې هم ستاسو دپاره جوړېږي فلم ستاسو دپاره جوړېږي خو آخرت دپاره هم لږ کوشش وکړئ ولې چې آخر مرګ دی او د مرګ تیاری په هر مسلمان فرض دی ولې چې الله پاک په موږ باندې دا واجب کړی دی چې خپل دین خدمت به کوئ بالکل جی دا راته وایي جمال افریدي صاحب دې فیلډ ته خو دغه دا تبلیغ ته خو راغلی په دې کې څه کوم اداکاران راغلي دي دې خو جي ماشاءالله زمونږ لیجنډ دغه راغلی و لیجنډ زمونږ لیاقت مجر صاحب راغلی و دغه شانتې آصف خان صاحب راغلی دی نور زما سینیر فن راغلی دي او تبلیغ ته روان دي ماشاءالله او کوشش هم کوي لګی دي دا اوس بیا زمونږ تیاری دی جبګل صاحب هم دی شاه سوار صاحب هم دی همدغه شانتې اسب صاحب به مونږ سره او مونږ به د خیره سره یو سیریز بیا لګو انجام سره دي موی راغلی بالکل راغلی نه دی راغلی دی او جی بالکل هغه خو ماشاءالله ویم چې حد وکړو بالکل جی الله مو خوشحال آباد ساته مطلب دا دی چې اداکاري په خپل ځای خو د دین کار په خپل ځای ډېره مننه ستاسو ډېره شکریا الله مو خوشحال آباد ساته نو دا موږ سره جمال افریدي صاحب چې تاسو ته د زړه خبرې وکړي چې فلمونه لکه څنګه راغلی ما څونه فلمونو کې ما کار کړی دی ته وویل نو تاسو نه اجازه غواړم زه او جمال افریدي صاحب د خدای په امان